ټرمپ په ښکاره د نتنیاهو ملاتړ کوي او په جنایتونو یې سترګې پټوي. د فساد ضد له محکمو یې ژغوري. د امریکا ولسمشر ډونالډ ټرمپ ویلي چې د اسراییلو د لومړي وزیر بنیامین نتنیاهو پر ضد روانه محکمه باید ژر تر ژره بنده شي. هغه پر ټروت سوشل لیکلي د دوسیه یوه ناحقه او سیاسي توطیه ده او نتنیاهو ته باید معافي ورکړل شي. ټرمپ نتنیاهو ستر اتل بللی او ویلي دي چې امریکا مخکې اسراییل ژغورلي وو او اوس به نتنیاهو هم ژغوري. دا په داسې حال کې ده چې نړیوالې محکمې د فلسطینیانو په روانه نسل وژنه کې نتنیاهو مخامخ ښکیل او جنګي مجرم ګڼلی. فلسطین او نورو برخو کې د نتنیاهو په مشرۍ اسرایلي حکومت د فلسطینیانو روان قتل عام په ښکاره جاري ساتلی. د پوځي بمبار او بریدونو ترڅنګ یې په غزه او فلسطین باندې خوراکي توکي او اوبه بندي کړي او ډیری فلسطینیان د لوږې او خوارځواکۍ له کبله چې نتنیاهو ورباندې تپلي د خپل ژوند له لاسه ورکوي. ان ملګرو ملتونو د اسراییل دا کار په لوی لاس د بېوزلۍ د جوړولو او جنګي جنایت په توګه پیژندلی دی. کارپوهان وایي د امریکا ولسمشر د فلسطینیانو په ضد روانې نسل وژنې سترګې پټې کړي او اسراییل ته پوځي او اقتصادي ملاتړ ورکوي او دا چې 5 ځله یې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې یې د دایمي اوربند پرېکړه لیک ویټو کړی دی او د غزې او فلسطینیانو په خلاف یې د جګړې او نسل وژنې د مخنیوي هڅې شنډې کړي دي. کارپوهان وایي چې د امریکا دا کار ښیي چې د ځمکې په سر په ښکاره ډول عدالت د یو داسې هیواد لخوا ردېږي چې ځان د عدالت راوستونکي او ځواکمن معرفي کوي. دوی وایي که ځواکمن هیوادونه د ځمکې په سر په ښکاره د مجرمانو پلوي کوي او دا په لوی لاس د قانوني او سوله ییز ژوند دودونه له منځه وړي، خلک به خپلو اولادونو ته څه ځواب وایي چې امریکا ولې د نتنیاهو او د صهیونیستانو د جرایمو ښکاره ملاتړ کوي او مجرم کس له قانون خلاصوي. دننه په اسراییل کې بنیامین نتنیاهو د 2019 کال راهیسې د فساد، رشوت او درغلۍ په تور تورن دی. دا قضیه په 2020 کې پیل شوه او دا مهال د محکمې رسمي پروسه روانه ده چې ښایي 1 کال وخت ونیسي. بلخوا د اسراییل ولسمشر ویلي چې د معافي موضوع اوس اجنډا کې نه ده. د سیاسي چارو شنونکي دا څرګندونې د اسراییلو په داخلي قضیه کې د ټرمپ ښکاره لاسوهنه بولي او وایي چې دا د دغه هیواد د قضایي خپلواکۍ پر وړاندې پوښتنې راپورته کوي.